السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. او دا سی اخی وبدی کنه چې زه تا ته نشم وای صحیح. او دا کټلن غټ نیر دی ته وګوره په خپل باندې ډیر مزه کوي یار. نور شپک بھائی بس خیرونه دي ورزم په ها بیا را ویډیو وکړه چې دې خپل ناظرین ته پته وي چې دا اخی وب څنګه ها صحیح ورالم په زه صحیح ده گو نن زمون پیلنے ویلاگ دے چی کم بستا ستا ملاوی گی دا نوید لطیف ویلاگ چینل نا نو پلیز زمون چینل سبسکرائب کئی لائک کئی شیئر کئی کمنٹس پہ ہو کر کھلو کھلے کہ مونگ ستا ستا نوی کھلو کھلو ویلاگ ادھر کو پتی وقت کی زمون اشپاک بھائی ورغ لے وائی وائی صدرہ دیر یخی دیر دیر یخی دیر والا سمجھ آئے گا نا اشفاق بھائی خبر تم نے تماشا ہوتا بڑا کہنا تماشے تو ہو گیا.